الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هم انك اكسل كي هوم مينيو او انسرت مينيو دا هايبر لينك دا من خب ديتيل باندې ویلې و نن نه چې زمون کم ټاپک دی هغه په انسرت کې دی ټیکست اوس د ټیکست باکس زمون سره څه فنکشن دی نو فرست اف ال تاسو چلو کې په دې ټیکست باکس باندې با کلیک وکړو په دې ځګنی کې تاسو چې په ټیکست باکس سم چې څنګه کلیک وکړو په دې ځګنی کې دا ښکته شي شي کېدې سي ڈریگ ہے چې کله تاسو ڈریگ کوي نو بیا په دې ځګنی باندې کلیک وکړي او ایکول ټو چې کوم ساين دی هغه به وکړي بیا به راشي لکه اوس مثلا په دې ځګنی کې زما سره دا د آی چې دا کوم کالم دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړي چې کلم کلیک وکړو بیا به د انټر بټن تاسو پرېس کوي چې د انټر بټن څنګه تاسو کلیک کوي بیا تاسو راشو په دې ځګنی کې جسٹ په دې کم کالم چې تاسو سلیکټ کړی په دې ځګنی باندې جسٹ کلیک وکړي چې کلیک هم وکړو نو په دې ځګنی کې اوس مثلا ته لیکي چې السلام علیکم او د انټر بټن په پریس کې نو ګور اتوماتیکلی بدلی کوي د ځګنی ته شي شي را به شي دا زمنګ سره هغه د ټیکس باکس هغه خصوصیات شو یا ته وی چې دا ز د ځګنی کې نورم دا کوم لکه السلام علیکم د ان کې ما وډی کو چې ډیر سټوډنټس د انټر بټن په پریس کا نو ګور اوس په دې ځګنی کې راشي چې السلام علیکم ډیر سټوډنټس دا زمنګ سره د څه کار شو دا زمنګ سره د ټیکس باکس کار شو د دغه نه علاوه دا تاسو اوس ریمو کوي چې څنګه تاسو دا ریمو کړی د دې نه وروسته چې کوم دویم نمبر فنکشن دی هغه زمونږ سره د شیشې د هیډر او د فوټر دی نو د هیډر او د فوټر کار زمونږ سره شیشې دی د هیډر او د فوټر کار زمونږ سره دا دی چې څنګه تاسو په هیډر او فوټر باندې کلیک وکړئ لکه مثلا ما په غلط ټایم کې په دې باندې کلیک وکړو بیرته به زه یو بلینک پیج واخلم لکه دې ځګنی کې ما اوس ولیکو چې سیریل نمبر دې ځګنی کې مې ولیکو چې نیم دې ځګنی کې مې ولیکو چې فادر نیم په دې ځګنی کې مې ولیکو کلاس یعنی دا درې کالمونه چې دي دا ما چې شکل دا ما ډیزاین یعنی د دې لپاره چې تاسو په دې باندې پوه شئ چې راز څه کول غواړم دا به تاسو ښکته ډریک کوي دې ځګنی لا تقریبا یو څو پیج دې چې لیکل وکړي چې د هغې په وجه باندې تاسو ته پته ولګي چې راستا سره څو پیج دې ځګنی کې د نوم ولیکو لکه مثلا برهان دا هم تاسو ښکته چې شی کوي ډریک کوي نو چې څنګه تاسو دا ډریک کوي دا چې شی کوي یو قسم لا پیسټ کوي بیا د دغه نه علاوه په دې ځګنی باندې کلیک وکړو په دې ځګنی باندې ما ولیکو چې یاره خان دا یې فرض کړی د والد صاحب نوم شو دا هم تاسو ښکته چې شی کوي هغه تاسو ډریک کوي بیا د دغه نه علاوه تاسو په دې ځګنی کې ولیکئ چې په څوم کلاس کې دی فرض کړی دا په ټویلت کلاس کې دی په دې ځګنی باندې کلیک وکړو دا تاسو ښکته چې شی کوي ډریک کوي یعنی دا ما یو څو لیکایان څو پیجونه ولیکل چې ارمنګ ته پته ولګي چې ارمنګ د هیډر او د فوټر څخه کار دی نو تاسو په دې ځګنی باندې جست کلیک وکړئ او بیا دا غن روس تراشی په دې ځګنی کې هیډر دی په دې هیډر ان فوټر باندې تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په هیډر او فوټر باندې کلیک وکړئ په دې ځګنی کې تاسو سره درې قدمونه شي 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 هغه به سره یو قسم د کریټ شي چې کله کلیک وکړئ هغه به تاسو ختم شي چې بیرته تاسو کلیک وکړئ بیرته به شي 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 راشي چې دلته څنګه راشي په دې ځګنی کې به موږ ته د ډیزاین چې کوم مینیو ده دا به موږ کړو اوس په دې ځګنی کې پرس کړو ولا نه دې زمنګ سره شي شي دي اولنې چې دی هغه زمنګ سره پیج نمبر دی په دې پیج نمبر باندې به تاسو کلیک وکړئ او چې څنګه تاسو کلیک وکړو چې لکه مثلا زما سره راکم اکسل کې راکم شیډونه چې دا به زما سره څو پیج ای نو تاسو په دې باندې کلیک وکړو بیا دلته کلیک وکړو نو شل ته څنګه کلیک وکړو په دې ځای کې اتوماتیکلی دا واسه چې پیج نمبر 1 پیج نمبر 2 3 4 یعنی څلور پیجونه دي زما سره چې کوم لیکای ما کړی دا غو څلور پیجونه بیا دا غنه علاوه دویم نمبر پیج دی نو تاسو په دې باندې په دې دویم نمبر کالم کلیک وکړئ بیا براشي دی ډیزاین ته په دې ځای کې ورکه چې پیج نمبر چې راستا سره په ټوټل څو پیج نمبر په دې ځګنی باندې به دي خالي ځای باندې با کلیک وکي نو دې ځګنی کې ته کوسل چې را څالور پیجونه دي اوس ته وی چې را زه د پیج نمبر سره سره زه څه چا وکم چې زما سره دی پیج هم راشي او نمبر دې راشي نو په دې ځګنی باندې تاسو کلیک وکي او بیا راشي په دې پیج نمبر باندې کلیک وکي بیا دلته کلیک وکي نو ګورس په دې ځګنی کې سوري کنټرول زیرو غلطی وشولا بیا به زه دوباره هغه هیډر ان فوټر واخلم ښه اوس ګورې په دې ځګنی کې چې کله ما کلیک وکړو دا زه دې ځګنی کې ما ولیکو چې پیجز ما بیا دلته کلیک وکړو نو ګوره وان پیج شو زمونږ سره بیا دغه نه علاوه په دې ځګنی کې ته وی چې راز اوس پیج نمبر ام په دې ځګنی کې چې شي کوم او سره کریئیټ کوم نو په دې ځګنی باندې تاسو کلیک وکړئ چې اف دې څنګه وګورئ کې چې اف
او بیا براشی په دې ځګنی باندې وکړي کو نو 1 اف 4 زموږ سره یعنی په دې طریقه باندې تاسو دلا هغه دغه ورکوله 1 اف 4 2 اف 4 3 اف 4 او 4 اف 4 یعنی د پیج د اسانتیا د پاره چې تیار په څوم نمبر پیج کې دغه نه علاوه بل دې زموږ سره دا تن نمبر کالم به براشی ډیزاین ته په ډیزاین کې په دې ځګنی کې کرنٹ ډیټ ان ټایم ده په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ په دې ځګنی باندې ډیټ راځي دا تاسو په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو نن نه ډیټ چې دا به تم منشن شي چې 7/1/2020 زموږ سره شې دې ډیټ دې وسته وی چې راز دا ختمول غواړم د ډیټ د ډیټ سره سره زو ما چې یو در سره کرنٹ ډیټ راشي او د کرنٹ ډیټ نه علاوه در سره دویم د انټر بټن به وځي دا کرنٹ ټایم هم دې اختر راشي یعنی بارا د ډیټ یو لاندې زمونږ سره شیشه ټایم دی په دې ځګنی باندې تاسو کلیک وکړئ نو زګور زمونږ سره بارا ډیټ یو لاندې زمونږ سره شیشه دی هغه سره ټایم دی دا ځان علاوه دام بیرته ډیلیټ کړئ تاسو او دام بیرته ډیلیټ کړئ بیا لاړ شي ډیزاین ته په ډیزاین کې ته وی چې راز زما سره یو فایل دی هغه زما سره فایل په کم پات کې پروت دی لکه مثلا ما دې ځګنی باندې کلیک وکړ بیا مې دلته کلیک وکړ دا کم فایل چې دی انداز زما سره په سی کې دی یوزر دی برهان الله دی ډاکومنټ دی او بک وان دی یعنی دا زمونږ ته چې شیر وکوسو هغه پاتې را تر وکوسو چې را راستا کم بوګ دی هغه ستا سره په دې ځګنی باندې چې شی دی موجود دی د دغه نه علاوه ته چې را ز دې له څه چالو کما فایل نیم ورکم نو فایل نیم ام تاسو ورکول شي دې باندې کلیک وکړي لکه دلته فایل نیم زمونږ سره چې شی دی غیر سره بوګ وان دی د دغه نه علاوه شیټ نیم ام تاسو ورکول شي چې شیټ باندې نیم باندې څنګه کلیک وکړي په دې ځی باندې کلیک وکړي نو ګوره دلته به فرش یې شیټ وان دی زمونږ سره دا زمونږ سره شیشه شو نیم فرو د دغه نه علاوه ته وی چې رزه په دې کې تصویر انزرټ کول غواړم چې اوس مثلا تصویر ز په دغه ځګونی کې چې شي کوم ولګوم تاسو لار شي چې په کم ځګونی کې تاسو سره تصویر دی هغه تصویر تاسو سره اوچت کړئ او دا انسرټ کړئ نو تصویر بدل تر راشي بیا په دې ځګونی باندې جست کلیک وکړئ نو ګورئ دلته تاسو سره هغه تصویر چې شي شو رالی اوس دا تخ کا پر اډر کې چې را صحیح کاری نو ګور دا زموږ سره شي شي شو هغه تصویر د لګیدو یا لوګو په څوک لګي یا بل څه په لګي هغه مرزي تاسو سره چې کوم یو ځیز په تاسو لګول غواړي بیا په دې تن نمبر کالم کلیک وکړئ بیا به ډیزاین تراشه اوس په دې لګن کې تیوي شي را ګوټو پټر زه په هډر کې لګي ام اوسوم شي را پټر تلاش نو بالکل دا قسم چې کوم دغه د زموږ سره په پټر کې دی لکه اوس مثلا په دې ځګن کې زوم چې زما سره دی کانن ډیټ دې ځګن کې دی دلته کلیک وکړئ په دې دویم نمبر کې دی ویل چې زما سره په دې ځګن کې کرنٹ ټایم مې په دې ځګن باندې کلیک وکړ کرنٹ ټایم باندې سره راشي په دې خصوصیت زما سره دی ټایم دا دی چې اوس ما دا فایل کلوز کو او دا فایل ما کلوز کړل کوس پرس کړی زه دا فایل چې کوم دی نو دا زه سیو کول غواړم او دا ما چې شی کو د بوک 1 په نوم باندې په ډیسکټاپ باندې سیو کو چې زه څنګه د بوک 1 په نوم باندې دا سیو کوم لکه سپرس کړی په دې کې یو منټ ټیم وزي دا دلته تاسو خیالو کې دلته زما سره 7.18 دی او چې څنګه دا زمونږ سره 19 شي په دې بوک کې به اټومیټیکلی ټایم ام زمونږ سره شي شي شوی هغه را سره 19 شوی یعنی دې ته بل ډول ټو کو چې زمونږ سره څه چلو شي دا د 18 په ځای باندې دا کوم لاړ شي دا زمونږ سره 19 ته لاړ شي چې مونږ ته پته ولګي چې را کله سره چینج ان په ټایم کې وشي نو آیا زمونږ سره با دا فایل کې چې کوم انټری مونږه کله آیا ټایم به دا اټومیټیکلی چینج کیږي او کنه به چینج کیږي دې ځګنی کې دې ته وا لګ انتظار وکړ خیر دې چې لامل زموږ سره شي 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 اگر اسا 18 په ځای باندې 19 شي 19 شو زموږ سره واست تاسو راشه په دې ځګنی باندې کلیک وکړئ چې څنګه تاسو کلیک وکړئ ګوره دلته تاسو سره ټایم چې شي شو هغه ټایم د سره دلته چینج شو دا مخکې 7.18 او زموږ سره 7.19 یو غنټه بعد چې تاسو دا فایل اوفن کړئ نو د 7.19 په ځای باندې په دې ځګنی باندې راشي 18.19 نو دا زمونږ سره چې شی شو د دې هغه فنکشن شو چې را په انسرټ کې به مونږه ټیکست باکس او هډر ان فوټر څنګه اډ کوو دا نه یوازې د پاره باندې کار کوي تاسو به په کور کې پریکټیس وکړئ چې چاته مسله وتا زمانه تاسو کولای شئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته